د ریاست الوزرا اداري مرستیال وایي چې ځینې ګاونډي هیوادونه په افغانستان کې له مدرسو ویره لري. د دوی اندېښنه بې ځایه ده او په مدارسو کې داسې څه نشته چې څوک ترې ویره ولري. د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي دغه څرګندونې نن په کابل پوهنتون کې د هغې غونډې پر مهال وکړې چې د دیني مدارسو او پوهنتونونو د ممتازو فاضلانو او محصلینو د ستاینې په موخه جوړه شوې وه. حنفي پرته له دې چې د کوم ګاونډي هیواد نوم واخلي وویل چې د افغانستان ګاونډي هیوادونه له مدرسو ویره لري. د دوی دغه اندېښنه بې ځایه ده او په مدارسو کې داسې څه نشته چې څوک ترې ویره ولري. ده وویل چې د افغانستان د ځینو ګاونډیو افرادګرایي د دې لامل شوې چې ځوانان له مخریبو ډلو سره یو ځای شي. از سالها و تا به امروز هم البته متاسفانه بعضی مدرسه حراسی وجود دارد. الحمدلله دیگر در داخل افغانستان این چیزی وجود نخواهد داشت. هنوز هم بعضی همسایه های ما شما اصلا مدرسه را ندیدند و مدرسه حراسی دارند. این همه تشویش از اونها بیجا هست. در مدارس چی درس داده می شود؟ در مدارس ما فنون مثل صرف، نحو، بلاغت، اصول فقه، تفسیر و حدیث، همی علوم تدریس می شود. کدام چیز دیگری در اونجا وجود ندارد که کسی از او حراس داشته باشد. از افراطی‌گری بعضی همسایه های ما همه جوانان آنها به گروه های مخرب وابسته شدند. اونا درباره اسلام حراسی آنقدر افراد میکنند که میگن که تا ریشسفید نشدی به مسجد نرو، نام تو اسلامی نباشد، یک زن مسلمان یک دستمال به سر نداشته باشد. این چیزایی است که افراطیگری آنها سبب شده است که جوانان به گروه های مخرب دیگر وابسته شوند. حنفی وایی که څوک وغواړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي نو بالمثل عمل سره به مخ شي. در امورات داخلی افغانستان اگر کسی مداخله بکند، کسی بخواهد که افغانستان را تخریب بکند، کسی بخواهد که در ملت با شهامت افغانستان اگر آزار را اذیت برساند، دو صورت دفاع از حقوق من ای حقوق اسلامی و حقوق بین المللی ماست. دو صورت ما هم یه حق داریم که بالمثل عمل انجام بدیم. حنفی دی قزاقستان ولسمشر هغه پریکړه پر ځای وبلله چې لمخې د اسلامي امارت نومې د ممنوع ډلو له لسته لرې کړی. په خبره یې چې دغه پریکړه پر عدالت ولاړه ده او له نورو هیوادونو یې هم وغوښتل چې ورته پریکړه وکړي. د قزاقستان ولسمشر تیره ورځ اعلان وکړ چې له افغانستان سره د اقتصادي همکارۍ د پراختیا په موخه یې د ترهګرو ډلو له نوملړ څخه د طالبان نوم لرې کړی. اعلامیه ای که دیروز از طرف رئیس جمهور قزاقستان آقای قاسم جومارت توقایوف درباره امارت اسلامی افغانستان صورت گرفت، یک تصمیم برجا و استوار بر عدالت بود و دیگه کشورهای همسایه و منطقه هم خواهش مایی است که این چنین عمل انجام بدهند. ما می خواهیم به همه روابط خوب داشته باشیم، روابط حسنه داشته باشیم. این را با وضاحت میگیم که هیچگاه سرزمین افغانستان بر علیه امنیت دیگرا استفاده نمی شود. این پالیسی امارت اسلامی افغانستان است. یاد غونډه کې د لوړ زده کړو وزارت سرپرست مولوي ندا محبند د دین ولس ته ډاډ ورکړ چې د دینی او عصري علومو په برخه کې به پوره پاملرنه وکړي. دی وایي چې مسلمان هم دینی او هم عصري علم ته اړتیا لري. دا زما په غلو ده چې ولاړ دي یو دا ځوان او بل دا ځوان. یو د مدرسې فاضل دی، بل د پوهنتون محصل دی. دا د اسلامي امارت یو لاس دی، دا د اسلامي امارت بل لاس دی. اسلامي امارت به افغانستان په دغه دواړو لاسو باندې آبادوي. ټول ملت ته ټول ولس ته اطمینان و ډاډ ورکوو
او موږ به ان شاء الله دې تجمن یو چې هم په دینی علومو کې هم په عصري علومو کې پوره توجه ولرو لکه څنګه چې مخکې تجریحات وسوه مسلمان وګړي دواړو ته اړتیا لري هم دینی علم ته چې هغه مقصد اصلي دی هم عصري علم ته چې هغه ضرورت دی چې مخکې په دې کې وضاحت وسو د یادې غونډې په پای کې د لوړو زده کړو وزارت له لوري د هیواد د یو شمیر دولتي پوهنتونونو او دیني مدارس ممتاز محصلین او فاضلان په ډالیو وستایل شول. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.